Bismillahir Rahmanir Rahim katun ko ridun ko zaim Anwar ullah khan bajol times election round of katun ko sarang ta us ta pata da qabaili azla ki da subai da suba khabar pakhtunkhwa de simlai election pushalam july bani rawan de atholo qabaili sim sara sara pa bajol ke hum election candidate o partano aw mukhtalif po چکم امیدواران دی حل زلی ډيري تیزی کلی دی کو اوریدونکو د باجول ټایمز الیکشن راوند اپ کې جماعت اسلامی امیدوار سراج الدین خان فرزین او د الیکشن کمپاین یو ارګنایزر خالد خان ملمد هغه سره خبرې کو د الیکشن په کمپاین په حواله سره د قاد علاقې د مسایلو چې دوی څو قتل چې کوم ستونزې خلکو ته پیښې دي او د دوی د ترجیحاتو په حواله سره خبرې کو خالد خان ستړي مشي السلام علیکم جی شکریا دا کو تاسو چې تاسو مونږ ته ټایم راکو او مونږ ته د مخه راکړل جی خالد خان مختلف خبرې وکړو خدارته و چې تاسو الیکشن کمپاین څنګه روان دي او تر اوسه پورې مو کم کم ایریاز کور کړل الیکشن کمپین خو ډیر مزیدار روان دی مختلف خلکو سره ملاویږو کم چې زمونږ هارډ ایریاز وا هغه موږ هغې ته پرایورټي مخکې ورتلله کم چې هغه دغه خم ځایونه دي هغه ته موږ لږ راشاته کړل او انشاءالله زمونږ امید دی چې دې پیرې به خلک د جماعت اسلامي سپورټ کوي تلې به اکثریت باري درته و خالد خان تو خو په کمپاین کې ګرځې د روزه غول نه کله چې د صوبایي اسمبلی د شیډول اعلان شوی دی خو درته و چې کمپاین کې ستاسو پلس پوینټ څه دی او تاسو ته چیلنجز څه دي مشکلات څه دي تاسو ته چیلنجز خو دا دي چې غربت او علاقه پسمنده پاتې شوي ترقیاته کارونه پکې نه دي شوي او روډونه هم خراب دي د اوبو سکیمونه هم نشته دی خو ایشوز دي کنه تاسو ته پکې پلس پوینټ څه دی اډوانټیج څه دی موږ ته پکې پلس پوینټ دا دی جی چې پی ټی آی چې کوم مخې و هغه شانتي دغه نشته دی هغه زیر شوې ده او ختمې دوه طرف ته روانه ده چونکه اوس دغه وشو منګه سورس نه پته ولګیږي چې هغه د شاپرمان گورنر صاحب سره ناشتي او میټینګ روان دي چې د خالد ته کینی نو چونکی هغه د جنون ولا پټي تاسو څوک یاد وای چې خالد ته څوک کینی دا پی ټی آی کاندیډیټ چې کوم دی حمید الرحمن دا هغه ته زما خیال دا دی منګه سورس نه پته لګیږي چې هغه ته کینی او دا یې دغه کړی دا چې خالد به چې کوم دی دا به منګه په الیکشن کې سپورټ کوو او پی ٹی آئی بہت یقینی نو دا آغا جنون پارٹی ہوا چې هغه رو رو زیر کی گی اور روان ختم دو طرف تر روان دا ستاسو مطابق ستاسو دخلے مطابق جی کو دا پاکستان تحریک انصاف کینڈیڈیٹ دا پی کے 102 جی خالد خان یو انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ دا کینی بالکل دا دی پا علاقائی دا پاکستان تحریک انصاف سیاست بانے الیکشن بانے څه سرات وی او د پاکستان خاص کر د پاکستان تحریک انصاف د پارټي او د مشکم چې ممبر نو ورکران دي سو امپیکټ به دی باندې نو اثر خو به دا غورځيږي جی چې کم د دیو نه خپه کاندیډیټ دي هغه ته به دې سو وي او په څه طریقه به راضي کوي د دیو خپل ورکران چې کم دي هغه خو په دې ایشوز بیس باندې را پاسې دي له دې پارټي نه له دې اعلان وکړو نو چونکه اوس په کې دیو دا هم خسر روانه کړی دا نو چې د دې پته مغه ته ولګي نو دا پارټي به زو مې باجوړ کې مکمل ختم شي ځکه چې دا غي وجوهات دي چې پارټي چې کوم دا غو په لیډرشپ پسې روانيږي او ټیم ورک باندې دا کوي نو چې ټیم فریم ورک ختم شي نو بس به خو پاره کې سپاتې نشي ته د سمرا وسوق سوي چې د پاکستان تحریک انصاف د حلقې پی کې 102 کاندیډیټ روان دی یو انډیپندنت کاندیډیټ تکینی اوس خو زرای نه موږ ته دا پته لګیدل دا او دا به آینده پته لګیږي چې دوی سره عمل له موږ ته وست دا
انفارمیشن ملاو شو چې هغه د شاپرمان گورنر سره په وسادت سره دا میټینګ کړی دی جی ستاسو د اطلاعاتو مطابق په کوم شرایطو به د پاکستان تحریک انصاف کاندیډیټ آزاد کاندیډیټ تکینی څه شرایط به وي ستاسو په خیال اوس پورې خو د هغې شرایط داسې مخې ته نه دي راغلي چونکې دا ډېر ارلی ده موږ ګورو موږ په دې انتظار کې ناست یو چې هغې په کوم بنیاد باندې دوی سره دوی ته کینی که بالفرض د کاندیډیټ یو آزاد کاندیډیټ تکینی تاسو په الیکشن تاسو باندې به څه اثرات وي پازیټیو او نیگیټیو موږ ته خو جی پازیټیو دغه دی زموږ خو لاره بیا موږ ته نورې مسانېږي جی چې اوسه پورې کومې وعدې او کومې دغه خلکو سره کړې وي چونکې هغه پارټي چې جنون پارټي او د تبدیلۍ په ناره باندې راپاڅېدلي وو هغه خو ډېر څه دې قوم ته ویلي چې هغه په منځ کې همداسې خلکو ته کینی او یا آزاد کنډیډیټ ته کینی نو هغه خو بالکل لکه څه حیثیت پاتې نه شو نو زموږ دپاره خو نور هم آسانېږي جی تحریک انصاف مخکې ډېر زیات دغې کې وو خو چونکې وخت وخت سره خلک ته په دې وجه وجوهات باندې دغه کېږي روان دي چې یاره هغې ته صحیح لیډرشپ او صحیح دغه پکې نشته دی او ټول عمر په هغې کې خلک مشت او ګریوانۍ باندې داخته شوی دی بس یو هم راپاسېږي وایي زه د پارټۍ مشر یم بل هم راپاسېږي زه وایي پارټۍ مشر یم نو په دې وجه باندې په هغې کې په خپل منځ کې یو دغه کنفلیکټ پکې راغلی د وټرا کېدو دغه کنډیډیټ د وټرا کېدو خاص څه دي لکه ریزن څه ښیي تاسو سورسز سورس خو په دې سم نه شي کېدی کېدای شي دا ولې ولې دا لکه وټرا کېږي کینی وته هغې خبرې لازم جی نور خو څه وجوهات نه شي کېدلی کېدای شي خپل شکست دغه هغو ته مخامخ وي نو د دې وجه نه کېني به خو دغه ریزن دی ها جی ښه دا راته ووایه جی چې خو ستاسو د جماعت اسلامي یو خپل منشور دی جی هکې خو نو ډاوټ چې یو پټ منشور دی ستاسو خپل انتخابي محور څه دی په کومو خبرو باندې تاسو وټران کنوینس کوئ مونږ خو جی وټران ته چې کوم ځای ته ځو مونږ کوم علاقې ته تللو د علاقې مشرانو ته هم خبره کړلې نو هغې ته مونږ لکه مونږ ایشوز هغې ته دغه کړي چې هغه ستاسو په علاقه کې کوم ایشوز دي په هغې باندې مونږ دغه کړي بل د زمونږ خپل منشور چې کوم دی مونږ سکول ایجوکیشن باندې هیلت باندې واټر سکیمز باندې بجلی باندې او مهنګایي دا زمونږ پنځه بیسک پوینټس دي چې په دې باندې مونږ خپل دغه کوو ووټر ته مونږ دغه کوو چې دا د کمپاین سره دا کمپاین سره زمونږ دی تر راتو چې تاسو والد صاحب سراج الدین خان کې دا څه کوالټی نه ني خو به نه ني چې ته دا غنې چې دا د دې پیک 102 د حلقې په لکونو خلق دی کم از کم 2 لاکھ 2.5 لاکھ 1.5 لاکھ اوټران دي دا به هغه اټریکټ شي څه داسې د نور نه پکې هغه کوالټی نه هغه خوبیا نه مختلف دي هغې خو څه پلاهي کارونه هم کوي زموږ والد صاحب او پلاهي کارونو کې بیا هغې ډونیشن هم خلکو له ورکوي کوم یتیمانان دي غریبانان دي مسکینان دي د یتیمانانو کفالت دی الخدمت له مونږه هسپتال له مونږه ځمکه ورکړلو عنایت کړي کې داسې مدرسې ته هم ذاکر مولانا له مونږه ځمکه ورکړلې ده نو داسې قسم دغه چې کوم کېږي کارونه په هغې باندې خلک بیا مطمئنه کېږي چې آیا دا سړی چې کوم دی دا لکه کرپشن نه کوي دا خپلې پیسې لګوي د خپلو وسایلو نه لګوي د کارونه کوي نو په هغې باندې خلک بیا بروسه اعتماد دا خو فلاحي او سماجي کارونه دي تا دا غنې چې ستاسو والد صاحب منتخب شو اسمبلی کې با هغه شانتي خبرې وکړې شي اواز وباسي بول طریقه باندې څنګه چې د علاقې د خلکو ډیمانډ دی د خلکو مسایل با هغه شانتي د مردان د ثوابۍ د پیښور د امپیګانو په شانتي هغه کردار دا کوي داسې کڅۍ نه یاره انشاءالله چې زموږ والد صاحب کوي ځکه چې د هغې جماعت اسلامي په هغې بیک باندې ده او جماعت اسلامي د سړي داسې تربیت کوي چې هغه بیا په هر فورم باندې خبره کوي ته چره
کم ایشوز دی هغه با ټیک ټاک طریقه باندې ایڈریس کړی شي. بالکل جی بالکل جی. خالد خان ستاسو مخالف کاندیډیټ او نور سیاسي پارټینو وګړي یا نور سپورټران دا وو تاسو باندې دا یو قسمه تانه درکئ تانه خو پیږي کنه؟ جی جی. چرا دوی د کانو د ګټو کاروبار کوي دوی د اسمبلی سره څه کار دی او دا څه دي؟ آیا دا تاسو کوم کار کوئ کاروبار دی دا غیر قانوني دی غیر اخلاقي دی که څه وجه چې هغوی په دې باندې ګوتې نیسي؟ یاره جی موږ خو د دې دپاره د دې موږ ته خپل پراپر لیز ملاو شوی دی قانوني طور او موږ قانوني طور د دې کم ټیکس چې کوم دی منرل ډپارټمنټ ته هغه هم پی کوو. داسې څه ایشوز خو نشته دی. البته دیو په موږ پسې یو پروپیګنډا کوي د بوتانو د دغه نو چونکې زه ستاسو په وسادت سره خپل خلکو ته دا دغه اکسپلین کوم جی چې څنګه زرګر د سرو کاروبار کوي نو د سرو بوتان خو هم شته دی نو هغه هم د بوتانو کاروبار کوي. نو داسې موږ هم د نفرایټ سټون کاروبار کوو خو موږ خو ترې بوت نه دی جوړ کړی. که بوت ترې څوک جوړوي هغه خو ډېر لري دي نو دا غي سره سمنګ مطلب دا دا بوتان جوړول دا وې شو دا جی مون خو رب ستون دا کو لګو د زنه چاغی ته مختلف شیزونه سازي واشت جوړي بنگلز ته جوړيږي لاکټس ته جوړيږي او مختلف قسم د لیمپس ته جوړيږي ګلوبونه ته جوړيږي جی ټیبل دې سازي نو دا مختلف شیزونه دی هغه ته جوړي. دا خبر چې خلک کوي د دې تسبیح ته جوړيږي جی بیټس ته جوړي او دا ته چې دا خبر خلک کوي د دې پس منظر څه دی وجه څه کې دی شي دی او کوستا سو تسبیح په کاري جی زبر چاینا نه تاسو ته مړه وغواړم تاسو د کاري او جی زبردست دا خو موږ موږ ته خلک اسي وای جی موږ په سیدا پروپاګاندا کوي جی خلک لګي دي خو اکچوال دا څه خبره به دي کې نشته او تاسو ویزټم کولای شي منګه تاسو ته د دې ویلکم کو تاسو دا ویزټ وکړي چې آی منګه د دې څنګه کاروبار کوم که تاسو په خپل د بوتان کار نه کوئ نه جی او دلته هغه خلک خبرې کوي جی چې کوم د دې قوم چې کوم دی ویني او زوی سکلی دي هغه خلک را پاسيږي او وس وی چې را د دې بوتان کاروبار کوي او خو ځان له خپل سود کاروبار کوي او د سود خو تاسو ته پته ده چې د الله سره اعلان جنگ دی نو چې یو سړی د الله سره اعلان جنگ کوي نو الله به په خپل وای دغه ته زموږ ضرورت نشته دی الله به په خپل نسب او نابود کوي. تاسو خالد خان اشاره چا طرف ته ده؟ بس آزاد کاندیډیټ طرف ته ده پی کې 102 کې 102 کې وای دلته کې خو بدري آزاد ولاړ دی څو ولاړ دی کم چې ځان ته ډیر معتبر او ډیر دغه وای او په موږ پسې د بوتانو د کانو خبرې کوي. هو درته وایم چې دغه کاندیډیټان او دغه سیاسي سپورټران د هم ګوتې اوچتې په تاسو باندې چې تاسو ملکانانو سره کوم اتحاد کړی دی د دې شاته لکه فیسې دي او نور لالچ دی دې کې څومره حقیقت دی او آیا دغه چې پیسې پکې نه وي نو دغه اتحاد مخکې ولې نه شو کېدی د اچانک ستاسو په ټیم کې ولې وشو د جمعستامي خو 2018 کې هم وه دا جی یو خو دا تاسو ته زه کلیر کوم میډیا په وسادت سره چونکې دا مختلف خلک رای په دې باندې خپل پیش کوي په دې کې تاسو صحابینو ته هم پته او زمونږ نور مشرانو ته هم دا پته ده او ملکانانو ته دا پته وه چې 2018 الیکشن نه مخکې جی د سوان هوټل کې زمونږ او د دې سیشن شوی او ټول ملکانان او د چارمنګ خانزادګان هم پکې وو نو دغه په دغه سره موږ هلته میټینګ شو او سینیټر صاحب مشتاق صاحب هم پکې وو بیا دلته یو زمونږ سیشن وو شو جی د سراج الحق صاحب په ټایم دلته راغلی زمونږ حجرې ته او دا ټول ملکانانو سره دغه شوي ناست وو نو دا مخکې نه دا تی وه جی خو بیا زمونږ ته 2018 کې موږ ته دغه ټیکټ را نه کړی شو قاري صاحب ته ورکړی شو نو هغه شانتې بیا هغې لکه موږ کنوینس هم نه تللی او دغه هم نه وو د هغې سره زمونږ خبرې اترې روان وو خو موږ هغه شانتې کنوینس نه تللی جی بیا د هغې نه پس بیا په درمیان کې بیا یو ملاقات وشولو جی سراج صاحب راغلی وو دلته د هغې سره بیا ملاو تللو نو
دا رای روان وی جی اوس درته وای سمره سوق سمه چې دغه پیسو لندین نشته و ما جی هغه خبر تر اعظم جی بیا مونږ یو پراپر اگریمنت کړی جی خو او هغه اگریمنت چې کوم دی پاره کې مونږ دا د کلی دی چې دای با مونږ با د الیکشن کې صبح الیکشن کې سپورټ کوي مونږ به په بلدیاتو کې سپورټ کوو نو هغه خو هغه تاسو ته کاپی به کار وي مونږ به هغه تاسو ته پرووایډ کوو او په دې کې نه د پیسو څخه خبره شته دی او نه په کې دغه څخه خبره شته دی دا بغیر د لالچ او بغیر د دغه نه البته په دې کې یو مخکې یو بل ملک هم و هغه په کې زمونږ نه بیا لاړو په منځ کې نو د هغې نوم نه اخلم زمونږ د ټولو ملکانانو څخه خبرې شوې وې خو چونکې ځینې ملکانان چې کوم و هغه زمونږ د اتحاد جوړه نه شوه په دې پی کې زمونږ اورېدونکو کتونکو هم ډېر په تجسس سره دي چې دا د ملکانانو اتحاد د جماعت اسلامي څه شوی دی که نه د سراج الدین خان څه سره شوی دی دا جی په دې الیکشن کې یو خدام کلیر کوم دا د جماعت اسلامي په وسادت سره دا څه شوی دی جی خو د پارټۍ سره شمولیت نه دی شوی دا اتحاد شوی دی جی فی الحال دا کلیریفیکیشن هم کو کنه او بل دا چې په دې ما خو تاسو ته وایم چې په دې انتخاباتو کې ستاسو مطلب دی چې ارڅه چې دی ستاسو د والد سب د پاره دی مطلب جماعت اسلامي شمولیت یا نور حمایت نشته خو صرف او صرف د الیکشن کې نور قانون چې کوم وي لکه ما تاسو ته وایم چې لکه د پارټۍ په مشوره باندې ارڅه کوي شوې دي کنه خو زمونږ ځینې خبرې چې کوم وي زمونږ والد سب مو سره دا کلی ځان له ډیسکس کړي او سره پارټۍ په بنیاد باندې شوې او چې دا کوم اګریمنت شوې دا په مشوره باندې ټول شوې زمونږ د والد سب او زمونږ د پارټۍ دا ټول په مشترکه باندې یو اګریمنت ساين شوی دی یو هغه ټول خپل ته دا وی چر کوستاسو والد سه په دی پی کې 102 نه ولاړ نو به مشکل ده کړه اګریمنت وې او دا وس پته نه لګیږي چې آیا دا ملکانان وس به په اتحاد کې شامل دي نه شامل دي دا به وې دا وخت مطابق خبره کړي خو چون کې زمونږ د دې سره د والد سه په دغه باندې ټول باندې خبره روانه و او پارٹیم دا کوشش کاو چې را د ملکانو زموږ سره اتحاد کې راشي مطلب مرکزی کردار په کستاس والد سپ ادا کړي دي دوه سیر نه واسطه شوې دي جی واسو چې تاسو په ایریا کې حلقې کې د خلق د کم مشکلات او مسائل ښکار دي تاسو ګوري او دغه مشکلات او مسائل او دغه پسمندګي تاسو ذمہ دار څوک غنئ دې کې خو د روډ مسله ده ایجوکیشن مسله ده او د اوبو مسله ده بجلی مسله ده دا مسله موږ ته ډېر مخې ته رالی او خلک یې وایم بار بار چې یاره زموږ دا دا مشکلات دي نو موږ چونکې دا شیونه فوکس کړي دي او موږ په دې باندې انشاءالله کار هم کوو او زموږ دا ترجیحات دي موږ چې یاره کم کم ځایونه زموږ لاړو موږ وکتل او واقعي چې شته دي مسائل شته دي دا نه چې دا مسائل او د مشکلات او د اګنور کېدو د علاقې تاسو څوک ذمہ دار غنئ مخکنی حکومتونه غنئ امینه ګان غنئ اډمنستریشن غنئ کنه خلق پخپله غنئ نو پدې کې او دا کم وخت اقتدار کې چې راغلی او خلک هم شته ذمہ دار دي ځکه چې پاګه ټیم کې قانون به شي خو دومره لکه اغه معیار باندې نه شي او نه رسیدلی چې د دې خلکو ستونزې ختم شي تاسو غنئ چې د باجول ستاسو د حلقې چې کم ام ان ا دی سیاسي عمل باندې اثر انداز کیږي خو بنو سداسي د کوډ اف کنډکټ وایلیشن سو کمپلینټ خو بنئ کوډ اف کنډکټ خو وایلیشن دومره دی جی چې یو خو براه راست پمنګ پسې په جلسو او دغه کې خطابونه کوي او منګه براه راست یادی چې یاره دیو د بوتان او دغه کارونه کې لکه تاسو ته ما اکسپلین کړو بل دی جی کمپین دا سه روان کړی دی جی چې د شپې ګرځي او خلکو سره میټینګونه کوي کارنر میټینګ کوي او جمعهتونو کې او دغه کې دا مونږ ته به مخکې ویل چې دیو په جمعهتونو کې دغه کوي کمپاین کوي او دغه کوي هغه
دغه وساغوم شروع کړل او په جمعهتونو کې هغه ما کمپاینین کوي او دغه کوي او خلکو سره پر پر میټینګونه کوي چې جمعهتونو کې کوي تاسو کوي نو هغه نه حق پکار دی کنه نه جی منګه خود دا نه کریټیسایز کوم چې منګه کوو غندې منګه غیتا هغه په مونږ پسې دا خبره کوله نو الټه وساغې پکې لګی دی ها تاسو کار لکه هغه شروع کړو ها درته وچی خلقو خو تاسو نه د توقعات به خو یو بنیادی توقعات تاسو نه سدي چې الیکشن کې کامیاب شي او هغه چې کم ډیماند دغه پوره کړی شي بیسیک نیډز دي بیسیک نیډ په کار دي خلکو ته چې دا بیسیک نیډ دی ته نه ملاو شي دا مسائل به نه به څوک پچا به اعتماد وکي کو دا بیسیک نیډ دی پوره نه شو او نه به څوک به چاله وټ ورکي ٹھیک ده دغه بیسیک نیډ ضرورت دی خداغه د باجول کې دوا د پاکستان تریک انصاف ممبران دي په فدرل کې حکومت دی په صوبې کې هم دی هغه نه کړی شو تاسو به څو کېږي تاسو خو به ډېر کم اقلیت کې وي پنځشپږ یا مشکل د کوم نه تاسو سټن کې راشئ نو تاسو به څو کړی شئ تاسو چې کمی دعوې کوئ کمی لوزونه کوئ تاسو به هغه پوره کړی شئ مشکل نه ده منګه صوبایي اسمبلی په فلور باندې به ان شاء الله دا ټول دغه کوم اواز به چوتو د قبایلو لپاره او دا اول ځل دی مشکلات به مې پنډ بلکې چونکې د دې ګورنمنټ په فیډرل کې هم دی او په دغه کې صوبایي هم دی نو مشکلات به دا به نه وي موږ ته کېدای شي په اسانۍ سره پنډ هغه شانتې ملاو نه شي او موږ به خپل جدوجهد کوو موږ به دا شی دغه نه اګنور کوو او موږ به په هر فورم باندې په هر دغه باندې موږ دا کوم موږ به باجوړل او د قبایلو د حقوق لپاره ان شاء الله چې زموږ نه هر څومره کیږي موږ به هر دغه باندې دوی ته تیار یو کوشش ته تیار درته و چې تاسو خو ګرځي کمپاین کو مختلف یو ښه کاندیډیټ د فار کمی کمی کوالټی نه پکار دی د کاندیډیټ لپاره خدا دغه چې هغه کامیاب کاندیډیټ لپاره چې هغه یو خو لهجه دغه برابر کردار دغه صحیح وي با کردار انساني او بل هغه په هر شیزونو باندې نظر وي چې څه کیږي په دې علاقه کې څه نه کیږي او مطلب دا دی لکه چې اوس ته د بجټ نه هم خبرې ته د نوکرانو نه هم خبرې ته دغه نه هم خبرې چې ته عوامو ته هغه مسایل بیا ښکاره کولی شي او هغې پرې کنوینس کولی شي هغې ته خپل آواز رسولی شي بل دا دی جی چې د دې ځای د کنډیډیټو لپاره یو خاص دغه دا دی چې ټول لکه زه اوس هم دا ورته وایم جی چې پوزیټیو پالیټکس کوي نیگیټیو نه سم نه جوړیږي دښمنۍ نه به سازي شي بد اخلاقی تی جوړیږي بد کرداری تی جوړیږي نو دا شی نه چې اوار شي نه خبري زه وایم چې پیور پالیټکس کیږي ٹھیک ده سړی په کردار باندې دا ټکی خو ستاسو په لیډرانو هم کیږي د جماعت اسلامي چې دې ته مختلف پاټینو مشران ته ډېر سپکی ویل دي تاسو دې باندې سره مثال کې تور په مثال کې تور په سلارزو کې تقرن شوې دي باچا خان یاد کړي دي عمران خان ته يهودي ویلې دي دا وې شو وایي تاسو خبر نه ما هغه وضاحت ما کوم جی دا د سنو وایي دا 2018 الیکشن کې چونکې ګلاب جان په دغه سره سراج سره خبرې وکولې نو دغه پریکشن کې به دا خبرې شوې ها او دا زړه ویډیو دا خیر 18 د ملګر خونه ده مثال خبره کوم اوس نه ده سګری ده ده نه ده جی بل دا جی لکه دغه موږ کوشش دا کوو چې موږ ایوارد کوو خو ځینې خلک بیا موږ ته دا ګومان کوي کنه چې دیو لکه خبرې نشي کولای دیو لکه دغه نشي کولای او چا دا جواب نشي ورکولای درته وایم دا سپیک دا خبر چې تاوري دلی دي ذات خود درته وایم کنډم کوم کنډم کې کنډم کوم جی خاص رند کې له نه جی او دا زمونږ په خپل هم دا کوشش کو او موږ نور هم دا و چې برای مهرباني دا وکي چې پوزيټیو کمپاین کوي پوزيټیو پالیټکس کوي ایشوز باندې خبر وکي ایشوز کې سامنے راشي
کو کریٹیسائز کوي په ایشوز باندې من کریٹیسائز کوي دا کثیر زلمون دغه ولاړو هرونه چی سی ولاړو داغه نه دسی کم داغه کار نه کله داغه سم منصوبه سره د پای تکمیل نه اگر وایې کنه جمعیت اسلامي دا کار نه کله یی کرپشن کله پوه شي یا داغه نور سداسي ذاتی لکه دغه خلکو له نوکرین ورکړي داغه ورکړي کریټیسائز کوي کنه یو مسله خو مخه تر وړي چونکه هغه ششته دی نه او دغه په بنیاد کې بیا موږ لکه زمونږ مخنیوي څوک نشي کولای نه اګالم ګلوش باندې بیا سړی راځي یو دا هم لکه اعتراض په تاسو کېږي چې تاسو لکه یک سودو کې خانه بدوش ونتي انټرویو کلا او چې خپل حلقه پریښوده او یک سودو ته چلنګ ولګاو ته څومره اصل شیر مقابله خدای ته وای چې سړی د پردی دغه کنټیسټ لړاوي د منګه کمپټیشن کوی او کمپټیشن دا سو دا پی ټی ای سره واغه تحریک انصاف سره چې دا غي ګړو مون خو غزل ته ځو که زمون کمزورې نه وي مون به داسې زنه مون نه الیکشن لړاوله دا کته دا وي چې مون سخت پیچ باندې مقابله بالکل یې مونږ خو فاست پیچ بالکل یې پغه باندې هر څومره بونسر راځي مونږ به هډ کوو ها هاجي دا تاسو په خپل چایس باندې دا انتخاب کړئ مونږ په خپل چایس او سوچ سمج باندې کړئ جی او چون کې زمونږ ما خو تاسو ته مخکې ارلیر دا خبره ته وکړه چې زمونږ د ملکانو سره مخکې نه دا یو اتحاد کوشش روانو نو مونږ په کې ته قتل نو هغه شانتي وشو دا خدای زمونږ هغه اتحاد هم برابر کړو او عمل پکې سر ته ورسېدو نو د دغه وجه نه مونږ دا دغه چوز کړو ایریا کې خالد خان اخري پښتنه جی تاسو هم کتلی بلکې ټول باجول به کتلی چې د باج ټول قبایلی سیمو او به خاص کر د باجول چې کوم امینه ګان جوړ شوې دي یا وس جوړیږي با یا مختلف دور کې اول اول ډېر ټیک ټاک کی غریبانانو سیرویم ډېر خې بلکې د غریب غریبانانی پس منظر بیک گراوند ډېر غریبي او چې دغه ایوان ته ورسیږي به ته هر څه يرشي او داسې غني چې دوی د غریبانانو سراړو واسطه نه راغلي د ته تاسو په نظر ګوري او تاسو خو د سټېټس د غریبۍ انداز دا اوس چې خلکو له ډېره مینه ورکوي او په دروازو کې ولاړ وي او سلامونه کوي دې کې بس چینجز راځي پارلیمنت فلور ته صرف یو دا دی چې تا ته به هغه لږ شهرت به درته ملاویږي جیبه کې هغه چې پارلیمنت ته سړی لاړ شي بیا یادیږي په دغه باندې خو هغه شانتې نه جي زمونږ خو الحمدلله مونږ څه ته ضرورت هم نشته او مونږ تاسو ته ښه معلوم دي که زمونږ کې څه چینجز دی راوستې خو بیا هم راشي او که نه نو مونږ هغه شانتې روان یو انشاءالله دا به قایم او دایم دغه شانتې مونږ د خلکو د پیسو په وجه یا د شهرت په وجه باندې نه د چا عزت کمیږي او نه به هغه کیږي او کوم خلک چې چینج شوي دي هغو باره کې ستاسو څه خیال دی نو هغه خو تاسو یې نه جي چې کوم ځای ته لاړ څوک یې نه وي چا سره خبره هم نه کیږي اوس خو پکې لازم یې خلکو ته دام وږي چې څوک د چا دغه کوي وایي دمکین هم ورکوي او دغه هم کوي وایي چې یاره تاسو زمونږ هغه ایکسپوز کوئ هم لګیا وایي صحابینو حضراتو ته هم پکې وایي ټلیفون نه کوي ورته بعضې صحابینو ته چې یاره تاسو مونږ ایکسپوز ولې ایکسپوز کوئ تو چې دسې خلکو دور مختصر وي بالکل جی لانګ ټرم د پاره چې دغه کې نو بیا به ته په ځان کې تبدیلی به راولې خو داسې نه په دغه کې به راولې جی پازیټیو به راولې داسې نه چې په خپل ځان کې به داسې راولې چې خلکو ته به مثبت پیغام ورکړي کنه داسې چې ستاسو نیگیټیو دغه ټول دغه کېږي ایکسپریشن ظاهریږي نو هغه شانتې خو بیا ته دو ورځې به ستا دغه یې خو بیا نه دی بیا په معاشره کې تاسو کې ایکسپټ کوي خالد خان خبرې خو ډېر خوند کوي خو د بده مرغه بیا هم موږ سره وخت کمیږي روان دی نو که په اخره کې تاسو خپل اورېدونکو ته څه پیغام ورکوئ زه خو خپل ویورس ته دا وایم چې انشاءالله دې پرې زمونږ جماعت اسلامي او تل سپورټ کوي او انشاءالله د باجوړ تقدیر بدلېدو والا دی
او د دې په پوزټیو ریزلټ تاسو ته راوځي او زمون والي صاحب او زمون باندې تاسو اعتماد وکړي بھرپور ان شاء الله مونږ به تاسو د بروسې کوم د دغه چتر نه ځای کو اخره کې د باجول ټایمز تاسو څنګه وایي چې کوم کاوشونه کوي باجول کې د باجول ټایم خو ډیر کوششونه دي او ډیر سختو کې لګیا دي خلکو سره انټرویو نیم د کوي کنډکټ کوي مختلف ټایم باندې هغه له ټایم وستلم دم یو لوی خبره دی او هر هغه ایشوز چې وته کلی دا چې هغه د دې قوم او دغه لپاره فایدهمند او سودمند دی نو موږ باجول ټایم ډیر مشکور او شکریا یې ادا کوجی چې دې دومره خپل ټایم د قوم او قوم د خلکو لپاره او د ستونزې ښکار کولو لپاره وخت وستلی دی نو موږ د دې ټولو شکریا ادا کوجی ډیر مننه جی تھینک یو جی کتون کو ریدون کو باجول ٹائمز الیکشن راؤنڈ اپ کے تاسو د حلقے پی کے 102 د جماعت اسلامی کینڈیڈیٹ سراج الدین خان فرزین او د الیکشن کمپین نگران خالد خان خبر واری دی دوی مطابق په حلقہ پی کے 102 کې د دوی مقابلہ ډیر اسانه ده او دوی مقابلہ د غربت مشکلات او د خلکو د پسماندگی سره ده کتون کو وس خپل قربا نور الله خان او پروڈیوسر قیاس خان لا ورک اجازت دلته پامه